په هلمند کې څه روان دي، حالات څنګه دي، د هلمند والي او سمیع سادات څه وایي. سلام، ستړي مه شئ. له څو ورځو راهیسې هلمند کې درنه جګړه روانه ده. طالبانو د دې ولایت په مرکز لښکرګاه پراخ برید کړی. داسې راپورونه هم ورکړل شوي چې د ښار شاوخوا کې ځینې حوزې هم سقوط شوې. ځینې ناتایید شوي راپورونه دا هم وایي چې وسلوالو طالبانو په لښکرګاه ښار کې د هلمند رادیو تلویزیون ودانۍ نیولې ده. خو بل خوا د هلمند والي ویلي خدای به دغه ترخې شېبې تېرې کړي. ده ویلي په تېرو څو ورځو کې په تمامه معنا د ده په خوله ټولو پاکستانیانو، پنجابیانو او د هغوی غلامانو کوشش کاوه چې لښکرګاه سقوط کړي. اما یوازې د پرون راهیسې په کوڅو کې د دوی 150 مړي پراته دي چې تر اوسه پورې دوی په خپلو مړو نه رسېږي. ده ویلي راتلونکو 24 ساعتونو پورې به د لښکرګاه حالات تغییر شي. دغه راز په هلمند کې د 215 میوند اردو قمندان تورن جنرال سید سمیع سادات ویلي چې له 2 اونیو راهیسې چې طالبانو په هلمند بریدونه پیل کړي، د ورځې په 60 ډول 91 کسان تلفات ورکوي. دغه راز ویلي دي هغوی د خلکو په کورونو کې ځایونه نیسي او خلک مجبوروي چې کډې وکړي. جنرال سادات وویل په هر استقامت کې چې طالبان را مخې ته شوي دي هغه ګروپ له منځه وړل شوی دی. موږ دا ژمنه کړې ده چې که د لښکرګاه ښار ته یو طالب راشي یو به مري، که زر طالبان راشي زر به مري. سادات وسلوال طالبان د پنجاب غلامان وبلل او وی ویل دا جګړه زموږ نه ده، دا د پنجاب غلامان دي، دا افغانان نه دي. په دوی کې افغانیت، اسلامیت او شرافت نشته. سادات ویلي دا هغه تکفیري ګروپ دی چې پیغمبر علیه السلام موږ ته پرې خبر راکړی و او موږ به د دوی پر ضد جنګ او جهاد ته دوام ورکړو. بل خوا د ملي تلویزیون د معلوماتو له مخې هلمند ته تازه دمې ځانګړي ځواکونه او کمانډویان رسېدلي او ځمکني او هوایي عملیات یې پیل کړي. طالبانو بیا تر دې دمه د هلمند د حالاتو په اړه څه نه دي ویلي. په هر حال تاسو دغې موضوع په اړه څه نظر لرئ؟ خپل نظرونه مو راته په کمنټ کې ولیکئ. که زموږ ویډیو مو خوښه شوې وي ضروري لایک کړئ. بیا چې ستاسو شکر در ازم فالو او بخښونکي خدای مو سپارم. د الله په امان.